السلام علیکم پښتو کلیک چینل کې درته هر کله وایم دوستانو رس تر بل د غرنګ کارونه کیږي چې مسلمانۍ په کتاب کې نشته هم د غرنګ یو دردون کې واقعیا په سرګوده کې پیښه شوې ده چې رور خپل خور سره واده کړي که غواړی چې د دې باره کې تاسو ته پوره معلومات درور شي نو موږ سره تر اخره اوسئ خو د ویډیو شروع کیدونه مخکې زه د هغه ملګرو نه خواست کوم څوک چې زموږ په چینل باندې نوي دي نو زموږ چینل دې سبسکرایب کړي او په خوا کې دې ورسره د ګینټۍ نښه هم واخلي دوستانو د قیامت نښې دي ولې چې رس تر بله داسې واقعیات کیږي چې د انسان سوچ فکر ورته حیران شي همدغه رنګ یو واقع په سرګوده کې پیښه شوې ده چې رور خپلې خور سره واده کړی دی او تښتېدلی دی د کور نه دوستانو د دې هلک او جینۍ پلار وایي چې دوی دواړه به ورکوټیوالو نه هم په یو کمره کې اوده کیدل او ما ته څه پته وه زما پیدا شک نه راتلو چې دوی دواړه به داسې کوي خو ما ته څلور میاشتې مخکې پته ولګېده چې دوی دواړه د کور نه وتښتېدل او ما نه وتښتېدل او ما ته په واټسپ باندې چا نکارنامه راسېنډ کا او راته یې وښوله چې دا ستا زوی او لور واده کړی دی او بیا زما ته لګه شوې ښځې ما ته وویل چې ما درنه خپل بدل واغستو او دا مې درسره وکړل دوستانو د یادولو وړ مې دا دی چې دې سړي دوه ودونه کړي وو یو ښځه یې طلاقه کړې وه او اوس یې دویم واده کړی وو دا جینۍ او هلک خپلو کې میرني رور او خور وو او دی داسې کار کړی دی د جینۍ او هلک پلار وایي چې ما پولیسو کې مقدمه درج کړې ده او زه غواړم چې د دوی خلاف دې زر تر زره قانوني کاروایي وشي او دوی دواړه ګرفتار شي چې دوی دواړه خپل انجام ته ورسي دوستانو دا وه زموږ نننۍ ویډیو د ویډیو باره کې تاسو څه نظر لرئ موږ سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ او که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک کړئ او نورو ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی ترنه خبر شي او زه د هغه ملګرو نه خواست کوم څوک چې زموږ په چینل باندې نوي دي نو زموږ چینل دې ضرور سبسکرایب کړي تر بلې ویډیو هم په لوی الله سپارم د لوی خدای.